کلچ تخم کرے زمکا پر. شاہی سادات یو افغان امریکنی لیکوال، شاعر، چپوها او مبارز دی. شاہی سادات نه صرف د وطن او د پښتنو په اړه، بلکې د خزو په موضوعاتو باندې هم لیکل کوي او خپل احساس د تاریخ په کتابونو کې تل لپاره خوندي کوي. د هغه ملګری او په ادب مین خلک وای شاہی سادات سپینه خبره کوي او د حق خبرې ملاتړ کوي. د پلار د اړخه د افغانستان د ننګرهار ولایت سره کلا کلی سر تعلق لري او د مور له اړخه د پیښور د ارباب رضا خان لمسی دی. د عمر لویه برخه یې د خپل هیواد نه بهر تیره کړې. د 13 کالو وو چې په وړومبي ځل د خپل پلارني کور او هیواد نه په وتلو مجبوره شو. دا هغه وخت و کله چې په افغانستان کې د روس جګړه ونښته. نومړې په ماشوموالي کې پیښور ته راغللو او د ماماګانو په کور تیره شو. د 19 کالو وو چې جرمني ته لاړو. سمودې جرمني کې ژوند وکړو او په کال 1994 نوي کې امریکې ته راغلو. چې کله بره افغانستان کې جګړه شروع شوله نو بیا کوزه پښتونخوا ته بیا راغلم او خپل ماماګانو سره عملته اوسېدلو او ما غو په سکولو کې داخل کړو. هغلی شاید سادات تر اوسه سلور کتابونه لیکلي. لومړی کتاب یې ټیرز آف د هرت، یا د زړه اوښکې، یو شعري مجموعه ده چې په 15 ژبو یعنی پښتو، اردو، فارسی، انګلیسي او ډچ کې لیکل شوې ده. دغه شان په انګریزي ژبې کې ډانسینګ ان ټیرر، یا په دهشت کې نسا افسانه، د شاہی سادات د خپل ژوند احاطه کوي. دویمه شعري مجموعه یې د مورکې آهونه په پښتو ژبه کې کتاب دی. څلورم کتاب یې د وړو یا د لنډو کیسو مجموعه ده. نوموړي په دوه نورو کتابونو باندې هم کار پیل کړی. دوه کتابونه چې دي ناچاپ دي. دا یو ناول ده، نه ختمېدونکې شپې سندره، په پښتو کې دا معنا ده، او د انګلیسي کتاب ده. دا د پاره ما د انګلیسي غوره کړله. زه غواړم چې دنیا ته وښیو چې موږ باندې سره کم ژوند تیر شوی دی، سره کم ناخوالې تیرې شوې دي. امریکې ته د راتلو وروسته یو اړخ ته به یې تعلیم حاصلولو، بل اړخ ته به یې د ژوند ګټلو هڅې کولې. دلته یې په نړیوالو اړیکو کې د سان فرانسیسکو سټیټ یونیورسټي نه ډیګري واخیسته. نن سبا خپلې کور ودانې بېنظیر او دوه ماشومانو لوڼو هیله او لیمه سره د کالیفورنیا په کنکرټ ښار کې ژوند کوي. ژوند لپاره ما هیڅ کار نه غنډ کړی. سختو کارو کې مې خپل درسونه ویلې دي. هر هغه کار مې چې لاسته راغلی ده، چې زما د عزت کار، د هغه چې یو 200 روپۍ پیدا کړم او خپل ژوند پرې وکړم، عین حال کې خپل درسونه وایم. ښاغلی سادات سمود وړاندې د امریکې په دفاع وزارت کې د یو ترجمان او کلتوري یا فرهنګي سلاکار، او د هغې نه وروسته د کالیفورنیا په مونټری ښار کې د ژبو لپاره جوړ یو انسټیټیوټ کې د لوی ښوونکي په توګه هم خدمات ترسره کړي. خو اوس یې خپل کاروبار شروع کړی او ګاډي اخلي او خرڅوي. نوموړي وایي د خپل کاروبار شروع کولو سره اوس هغه خپل لیک لوست او کور کې ماشومانو ته زیات توجه ورکولی شي، کوم چې د ژوند اصل هدف دی. ماشومانو ته مې خپل وخت وستای ده، خپل وطن خلکو ته، خپل افغانانو ته، لرو بر افغانانو ته مې خپل وخت وستای ده، او خپل لیکنو ته مې بیل وخت وستای ده. د هغلی سادات صاحب کتابونو او شاعرۍ کې زیاتره د جنگ ځپلي افغانستان د روزمره ژوند او په خاص توګه د زنانو د هڅو یو رښتونی عکاسي لیدل کیږي. په خپلو کتابونو او شاعرۍ کې سادات صاحب په افغانستان کې د ژوند بدلیدونکي رنگونه را یادوي او دنیا ته ورخایي. حقیقت دا چې موږ نه خپل ائیډنټیټی هر څه اخیستل شوی دی، موږ نه دا هر څه واخیستل شو چې موږ څوک یو. زه غواړم چې بیرته هغه مینه، محبت، هغه شی چې موږ درلوده، هغه عزت چې موږ د نړۍ د خلکو منځ کې درلوده پخوا، چې چا به ویلې پښتون، چا به ویلې افغان، خلکو به عزت کاوه. زه غواړم هغه بیرته خلکو ته وښیم او ورته ووایم چې موږ دا خلک نه یو، څره کم چې موږ استعمال شوي یو، او څرک هغه کسان چې مغزونه ور پاک شوي موږ کې چې دي. موږ ښځو ته ډېر احترام درلوده، باید هغه احترام وي، نه دا چې د سرکو په سر یوه څېمله ولختو ته واچوه. کورودان وایي چې نوموړې کومې خبرې لیکي هغه ولومبي په خپل ژوند کې عملي کوي. ما هر چیرته ځان سره بوزي، عام روټین کې ما سره کور کار کې مدد کوي، په ماشومانو کې ما سره ډیر زیات مدد کوي. شایي خور وخت وایي زه خو دا دوه لورګانې مې دي، او دا د سیغټو ما سه ټول پښتنو ته خدمت کوي. په امریکا یا اروپا کې کو په نومې ځکه د پښتنو د حقونو په حق له اواز پورته کیږي. سادات صاحب ورته ځان رسوي. نوموړي وایي د پښتنو ډېرې ستونزې د خپل لاسه جوړې دي، د کومو هوارولو لپاره چې کوټلي ګامونه پورته کول پکار دي. ټولې دنیا خلکو سره موږ ځان مقایسه کو، وګورو چې دا ټولې دنیا خلک خراب دي. تقریبا 1000 میلیونه مسلمانان دي،
دا ټول خراب سو دا موږ پکې خصو خاصه دا موږ خصو لټولونه نو بیا ولې زموږ دونه بد اورز ده پزما ک باندې زاین لرو د ډوډۍ غن لرو دا وجه چې شاید خراسې چې دغه زای وجه پیدا کو نو کومګه نیمګړتیا به خپل ځان وکړو چې څه نیمګړتیا وي دي اوله ولې موږ دغه سیو چا دغه خواته کش کړیو څوک دي نو اغه نه پد بیا چې خپل مرز پیدا کړه خپل مرز دوا بیا اسانه ده حسابات نن سبا په کالیفورنیا کې د افغان نړیواله فکری ټولنې مشر دی هغه هیله لري چې تر څو پښتنو په خپل د خپل ځان ارزونه نه وکړي نو د نړۍ د نورو قانونو سره سم پسند ژوند وکړي راشد خطر وایس اف امریکا ټی وی نیوز کنکر کالیفورنیا